நீ கூட பண்ண நிரா கிரபான ها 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 دا تما پرو نمزو نه وي تارک ته دوه دا کار نکی دی بوې څنګه نکی ور سر شوم ور سر خو ښه کما کلې ور بل خرو فا اسره نه دی ګرځې درې دی دته دته دی ګرځې دی بار دیر په لاته ور ځان می دلته یې بل دی دیر څنګه دی هغې لا مخبل کلې دی ها دا یار پان به سا شو ته دې ډیر خبر وکړه ما سره د صحابات کې وکړه سره نه هغه مو سره یو ځای نه خطر ته به شاکی ان ها امر سر کې نه استو راشه مر سره والی مر سره والی صابر اٹھل شزی به صابر پرې دی بنه مر سره رستو پرې دا یو تاریکی بس په منډر سی ګوره وتا ټټ ټټ شه راځي کا والی اسخه کما کل دستړې شو زو يا صابر رستو بعد شو بیا امر سر تو ګور اے ہائے سر دا شین زور لګو برت لیلی دیوس ته شرم ته مو رسر نه نو تون ګر راکانا مو وی مو وی پیچ ګر ملګرو نو مخکې نه دی